په واتس اپ کې په راتلونکي وخت کې څه اپډیټ دی چې هغه یوځای کېږي او د هغې نه تاسو فایده چې ده دا هم اوچتولی شئ. د واتس اپ والا کوشش هم دا دی هغه وایي چې زموږ استعمال کوونکو ته اساني چې ده دا جوړه شي. نو څه اپډیټ پکې یوځای کېږي هغه سره زه شیر کوم، خو تاسو به راته وایئ چې په دې کې ستاسو کم اپډیټ د ټول نه زیات خوښ شو او کم ته ستاسو انتظار دی. خو ځینې کسان دا خبره کوي و چې د دې اپډیټو تا ته څنګه پته لګي، ته زبرګې یا ته واتس اپ چې دی دا ستا دی چې ته یې پکې په راتلونکي وخت کې یوځای کوې. نو زموږ خلک چې دی هغه د ټکنالوژۍ نه دومره پاتې دي چې هغو ته دا پته نه لګي. موبایل ورسره په لاس کې دی خو سرچ نه کوي، لږ سرچ کوئ نو تاسو ته بیا چې دی پته به لګي چې د دې اپډیټو پته څنګه لګي. هر یو اپلیکیشن چې دی د هغو خپل ویب سایټ وي، په هغې باندې د ټایم سره چې دی هغو اپډیټ ورکوي چې دا په راتلونکي وخت کې موږ په واتس اپ کې چې دی دا به یوځای کوو. په دغه طریقه چې دی موږ ته خبرېږو. دغه شانتې په اول نمبر باندې چې په واتس اپ کې اوس یوځای کېږي نو د اے آی اپشن چې دی هغه به یوځای کېږي. یو خو تاسو ته معلوم دی چې هغه یوځای دی، خو په هغې کې به نوره بهتري چې ده هغه به راشي او نور پیدې چې دي هغه تاسو د هغې نه اوچتولی شئ. هغې نه داسې دا اوچتولی شئ اوس چې تاسو میسج کوئ نو د میسج جواب چې دی هغه به تاسو ته اټومیټک چې دی هغه به د اے آی په تھرو باندې میلاویږي او ښه صحیح چې دی دا به تاسو ته میلاویږي. یا تاسو یو تصویر لیږئ نو تصویر چې دی د هغې نه مخکې تاسو ایډیټ کولی شئ، فلټر پرې لګولی شئ، بیکګراونډ چې دی هغه ته ختمولی شئ. دغه شانتې هر سره چې دی دا به ښه په تیزۍ سره کوي نو دا به اپشن چې دی دا به د اے آی چې دی دا به یوځای کېږي. میټا اے آی چې دی د دې نه تاسو دغه پیدې چې دی دا اوچتولی شئ نو دا به هم په راتلونکي وخت کې په واتس اپ کې چې دی دا به یوځای کېږي. دغه شانتې ورپسې چې دی اکثر موږ په واتس اپ کې چې دی موږ دغه ته ډیلیټ کوو، خپل زاړه میسجونه چې دي دا ډیلیټ کوو. لکه موږ ځو سټوریج اینڈ منیجمنٹ ټول ته چې دی هلته موږ لاړ شو نو موږ میسجونه چې دي خپل چیټ چې دی هغه ډیلیټ کوو، ځکه هلته په موبایل کې سټوریج چې دی دا پول شوی چې پول شي نو بیا به لازم د هغې نه ډیلیټ کوي. نو اکثر به موږ هغه ټول چې دي دا به ډیلیټ کول او ټول چې دي دغه به ډیلیټ کېدل. که موږ به یو کس ډیلیټ کول نو مکمل به ډیلیټ کېدل. اوس چې دی دا تاسو جدا جدا ډیلیټ کولی شئ، جدا جدا دا ډیلیټ کولی شئ چې په هغې کې تاسو میډیا چې دی دا جدا، فایل چې دی هغه جدا، او که زاړه میسجونه دي نو دغه جدا ډیلیټ کولی شئ چې کوم ستاسو نه خوښ هغه به جدا ډیلیټ شي او تاسو ته به هر سره چې دي دا به صفا پاتې شي. نو داسې یو نوی اپشن چې دی دا به پکې یوځای کېږي د دې لپاره جدا، او مخکې به تاسو نښه کول نو اوس چې دی هغه پکې دغه اپشن چې دی دا به پکې هم یوځای کېږي. بل لا موږ اکثر ویډیو کال کوو، آډیو کال کوو، چې کله موږ دغه ویډیو کال او آډیو کال کوو اکثر زموږ سره په خوا کې شور یا په کور کې یا په دفتر کې یا په بازار کې روان یو نو چې کله موږ دغه کوو نو د دې لپاره هم یو اپشن چې دی هغه به دې کې یوځای کېږي. دا اپشن دی چې اوس تاسو ویډیو کال کوئ، آډیو کال کوئ نو په هغې کې به تاسو له راځي دا اواز د صفا کېدو. ستاسو کوم په خوا کې چې شور دی هغه شور چې دی هغه به ختمېږي. پایپون کې چې دی دا موجود دی، پایپون کې چې تاسو ټلیفون کوئ نو له پاسه به هغه چې راښکته کوي نو له پاسه تاسو ته دغه اپشن چې دی دا شو کېږي. اوس به تاسو ته په انډرایډ کې چې دی دا به هم میلاویږي، په انډرایډ کې هم میلاویږي. که ستاسو په خوا کې څوک خبرې اترې کوي یا شور کوي نو به نه ځي، خو خالص ته اواز چې دی دا به هغې کس ته چې دی دا به ځي. دغه شانتې یو بل اپډیټ دی چې دا به هم په واتس اپ کې یوځای کېږي. کم کسان چې ګروپ استعمالوي، ګروپ استعمالوي نو د ګروپ والا چې دی د هغو لپاره به دا یوځای کېږي. که تاسو په ګروپ کې یوځای شوئ نو په ګروپ کې چې دی تاسو ته به زاړه میسجونه چې دي دا به هم شو کېږي. لکه اوس ته یو ګروپ ته وردننه شوې نو په هغې کې هغه حساب چې دی هغه تاله درکولی شي. که یو نوی ممبر په دې کې یوځای کېږي نو هغه ته دومره زاړه میسجونه چې دي دا شو کېدی شي. نو دغه زاړه میسجونه چې دي هغه به تا ته هم خوره کېږي. مخکې چې ورته یوځای شوې نو د هغه ټایم چې کم میسجونه به کېدل هغه به شو کېدل، اوس به تا ته زاړه میسجونه چې دي دا به هم شو کېږي. بل چې دی په واتس اپ کې به دا یو اپشن چې دی دا به هم یوځای کېږي چې دا د ټولو دپاره لازم دی. د دې نه مخکې موږ دا تاسو ته ویلو چې دا په راتلونکي وخت کې یوځای کېږي، خو په لږ وخت کې چې دی دا به تاسو ته اوس چې دی دا میلاویږي او ځینې کېدای شي چې میلاو شوی هم وي. دا چې دی شډول میسج، لکه ته اوس یو کس ته میسج کوې میسجو نو هغې له ته ټایم هم ورکولی شي. ټایم دا ورکولی شي لکه اوس د یو کس مثلا اکثره خلک هغه سالګرې هغه مبارک ورکوي یا داسې یو ورځ چې به د پلانې ورځ باندې دې کس ته میسج لاړ شي نو هغه میسج له چې تا کم ټایم ورکړو نو په هغه ټایم تللی شي. ته وایې چې په سبانۍ ورځ ورته لاړ شي او پلانې ټایم باندې ده ته لاړ شي، یا یې ځان ته په خپله دغه کې نو ځان ته هم کولی شي. تا وایې چې ما ته په پلانې ورځ باندې خبر را یاده شي نو هغه میسج چې دی هغه تا ته واپس هم راتلی شي او ته بل کس ته چې دی دا هم لیږلی شي. نو میسج له چې دی هغې له ته اوس ټایم چې دی دا هم ورکولی شي. نو دا اپشن چې دی دا به هم په واتس اپ کې په راتلونکي وخت کې چې دی دا به یوځای کېږي. دغه شانتې په واتس اپ کې یو چې دی پاسورډ میسج چې دی هغې لپاره چې دی پاسورډ چې کوم دی د یو چیټ چې دی هغه ته لاک کړې نو د هغې لپاره نوی اپشن چې دی هغه هم دغه کېږي چې د هغې لپاره به د کوډ اپشن چې دی دا به یوځای کېږي. نو دی هم به دې کې ورکړی دی چې د کوډ اپشن به د میسج دپاره چې دی دا به هم په راتلونکي وخت کې یوځای کېږي. تاسو به میسج له چې دی هغې له به کوډ ورکولی شئ. بل لا د میسج دپاره یو دا اپشن چې دی دا هم یوځای کېږي چې ته یو کس ته میسج لیږې نو هغه میسج چې دی هغه به بلر ځي. لکه هغه ته چې میسج لاړ شي نو هغه به خړې خړ
کاریږي بنو چې کله هغه په هغې باندې کلیک کړي دا د دې لپاره دی که یو کس تا سره ناظم په خوا که تا د میسج راځي او ډایرکټ موبایل کولاوي نو تا ته به هغه میسج چې دی دا به نه شو کېږي لکه کس په دا دغه کوي چې تا ته در ولېږي بلر در ولېږي نو بلر به چې ته پرې کله زور وکړې نو هغه چې دی هغه لیکایي چې دی هغه به تا ته مکمل ښکاره شي نو دا اپشن چې دی دا به هم په وټساپ کې چې دی په راتلونکي وخت کې یو ځای کېږي خو یو بل غټ اپشن دی چې هغې ته موږ ډېر انتظار دی او د 2-3 کال نه وټساپ وایي چې دا په وټساپ کې یو ځای کېږي او د وخت سره په هغې کې بدلي راولي او هر سړی وایي چې دا به د کل نه یو ځای کېږي نو د وټساپ والا وینا دا هغه چې په دې 2026 کې به دغه یو ځای کېږي چې د هغې دپاره یې پاسورډ هم راوستلو چې پاسورډ به تاسو خپل وټساپ له اوس ورکولی شئ بل لا دا اپشن چې ما تاسو ته یاد کو دا ما تاسو ته یوزر نیم یاد کو چې هغې دپاره بس تاسو اوس دغه چې دی دا به نه استعمالېږي نمبر چې دی دا به نه استعمالېږي که ته یو کس له ورکوې نو خپل یوزر نیم به ورکوې د یوزر نیم په نوم په ترو باندې چې دی هغه به ستا سره رابطه چې دی دا به کوي نو یوزر نیم اپشن چې دی دا به په دې 2026 کې چې دی دا به یو ځای کېږي او هغې سره د پاسورډ اپشن چې دی دا هم ولرئ چې پاسورډ به هم په دې کې یو ځای کېږي بل لا چې ته میسج ورکوې څنګه چې ما تاسو ته ووایي دا پین او کوډ نو دغه کوډ چې دی دا به هم د هغې سره یو ځای چې دی دا به راځي چې ته د یو کس سره میسج کول غواړې نو هغه ته به ته هغه پین ووایې نو د هغه پین په ترو باندې چې دی هغه به ستا سره رابطه کوي ځکه چې بیا هر سړی چې ستا یوزر نیم سرچ کوي نو هر سړی به ستا سره دغه کوي نو دغه پین اپشن چې دی دا به هم یو ځای کېږي نو دا ټول اپډیټ چې دی دا به په یو ځای باندې راځي نو اکثر زه داسې نوي ویډیوګان چې دا کله وکړم چې نوي اپډیټ یو ځای کېږي نو ځینې کسان د یوزر نیم نو د یوزر نیم هغو دا ویل چې په 2026 کې به دا یو ځای کېږي خو تاسو راته ووایه چې په دې کې ستاسو کوم اپډیټ چې دی هغه د ټول نه زیات خوښ شو